ډېر حالات خراب دي جی. واده له راتلل اوس جنازې له واده له راتلل اوس جنازې له راغلي چې له نومبر 2025 کې د واده زموږ د خو د غلو دغه ښکاري داسې چا سره نه بده نه داسې چې د ښځو لینډ نه د جینکو لینډ. سنیچنګ کا واقعہ یہ سنیچنګ کا واقعہ بالکل بھی نہیں. ما پسې یو کزن رالو چې یاره ستا ورور خوږ شوی دی. مونږ ډبل 1 ډبل 2 ته اطلاع کړې وه خو هغه مونږ له لیټ راورسېدو. ایویڈنس کلیکٹ کی وہ بالکل میرٹ کی بنیاد پر ہم نے ایویڈنس کلیکٹ کی ہوئی. اگر موبائل نہیں ہے تو یہ ہمارے لیے زیادہ اچھی بات ہو جائے گی تاکہ ہم ٹیکنیکلی اس چیز پہ ہم کام کر لیں گے. 10-15 منٹ تېرېدل موږ ته ویل چې یاره دا ډیتھ شوی دی. کسی نامعلوم فرد نے یا افراد نے اس سے فائر مار کر اور اس کو قتل کیا ہے. اسپتاله پورې د موږ ته خبرې نه کړي، د صرف د شهادت کلمه ویلې ده. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن امان. ناظرین، آج کی کہانی ایک ایسے نوجوان کی ہے جس نے چند روز بعد اپنی زندگی کی نئی شروعات کرنا تھی. جی ہاں، میں بات کر رہا ہوں چمکنی کے علاقے میں پیش آنے والے افسوسناک واقعے کی، جس میں مسلح افراد نے دلہے کو بے دردی سے قتل کر دیا. یہ دلہا کون تھا؟ قاتل کون تھے؟ واقعہ کیسے رونما ہوا؟ پولیس کا کیا کہنا ہے؟ یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم ورثہ سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشیل کا موقف بھی لیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. ناظرین، اس وقت میرے ساتھ مقتول عاصم کے بھائی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. اللہ پاک تاسو له صبر درکړي. خپل نوم راته وایي، بیا راته وایي چې دا واقعه څنګه شوې ده. زما نوم مدنان دی، موږ د میرګي چوړي اوسېدونکي یو. دا واقعه داسې وشوه چې زموږ یو بله فوتګي شوې وه، نن یې درېیمه ده چې د هغې هغه فوتګي ته چې کوم دی مونږ بېګا ناستو د پروګرام هم جوړولو د نن ورځې لپاره. مونږ ما پسې یو کزن رالو چې یاره ستا ورور خوږ شوی دی، هغه راشه چې بوځو چې زه ورپسې ورغلم. بیا زمونږ ملګری او ناظم هم دی د علاقې نعیم خان، هغه ګاډی راوویستو، مونږ ګاډي کې هغه واچول، چونکې دې ټایم کې مونږ ډبل 1 ډبل 2 ته اطلاع کړې وه خو هغه مونږ له لیټ راورسېدو. هغه ټایم زخمي و عاصم؟ هغه ټایم دا زخمي و. زخمی حالت کې دا مونږ ګاډي کې واچولو، دا مونږ بوتلو LRH ټراما ته. چې کله مغزې ته ورسولو تقریبا 3-4 منټ بعد ECG وشو د هغه او ریکوایرمنټ د هغه شروع شو. خو چې کله داسې 10-15 منټ تېرېدل موږ ته ویل چې یاره دا ډیت شوی دی. عاصم څه ویل چې زه زخمي و؟ خبرې کولی شي هغه؟ عاصم خبرې نه وې کړې چې مونږ ګاډي کې اچولی و دغه ځای نه تر هسپتاله پورې د موږ ته خبرې نه وې کړې، د صرف د شهادت کلمه ویلې ده. ولې چې تصویر راغلی دی زخمی حالت کې پروت دی، لاسونه یې رستم داسې کړي، نو هغه ټایم څه خبره نه چې چا ایشتې ما څه خبره وه؟ نه جي، هغه ټایم کې زموږ نور ګاونډیان و، هغوی په دا موقع ورسېدلي وو، خو ده هغه ټایم سره هم څه خبرې نه وې کړي. هغې نه پس بیا مونږ ورغلو، مونږ ګاډي کې واچولو، دا همدغسې بوتلو LRH ته. د عاصم واده کله و؟ د عاصم واده د راروان 16 نومبر 2025 کې د واده د واده پیزار کپړې ولیمې هر قسمه سیټینګ برابر کړی، ان تر دې پورې چې د واده د کارډ هم پرنټ شوی دی جی. لکه ویناګانې هم کړي دي؟ ویناګانې هم کړي جي، تیاریان یې د مکمل شوي دي، د ده پیزار او هر یو څیز د مکمل شوی دی. تاسو څه وایي لکه دا واقعه آیا دا غلو ویشتی دی که نه؟ چا لکه چونکې سوشل میډیا باندې هم چلي، خلک هم وایي چې یاره دا غلو سنیچنګ کولو بیا ایشتی دی، پولیس وایي چې نه دا سنیچنګ نه دی. چونکې دلته کې یو څو مسلې دلته نور هم داسې راغلي. یو 3-4 سال مخکې موږ سره بره یو دی یوسف محمدي الله وبخي، هغه هم په دقه ځای کې را روان و، هغه باندې رستو نغله راغل، هغه یې وویشتو، هغه هم هغه ټایم کې وفات شو. هغې نه پس چې کوم دی زمونږ یو بل ملګری دلته کې دی موږ سره عزیر نامه ده، په دغه ځای کې روان و، 2 کسانو ولا موټرسایکل والو لاس یې ولا ورکړو چې یاره تود دی، هغه سره 125 بایک و، هغه یې ته بوتلو همدقه ځای کې جي. او دغه ځای کې چې کوم دی مونږ ته دا درېیم مړی شو؟ دا درېیم مړی جي، دا دویم مړی شو. بایک او پیسې خو هر ټایم خلکو نه اخلي جي. لکه پولیس وینا دا ده چې د دې سره رشته شوې وه، بیا هغه رشته ماته شوې وه، دغسې څه خبره ته شته؟ هېڅ قسمه داسې خبره نشته. رشته زمونږ چې کومه شوې وه هغه بیا ډېر په دغه سره ماته شوې وه، هغې کې زمونږ څه ټینشن څه مسله نه وه، یا پکې مونږ ته څه مسله جوړېدل، هغې کې مونږ تر اوسه پورې د هغه جینۍ رونه، د جینۍ پلار مونږ سره تر اوسه پورې دلته کې دی، دغې کې شریک دي، د هغې نه مونږ ته څه مسله نشته. بل زمونږ دا خپله کورنۍ ده، زمونږ چې کوم دلته کې یو تربوران یو ترونه یو، دې کې بهرنی څوک نشته دی، دې کې زموږ هېڅ قسمه چا سره دښمني مسله نشته دی. او ستاسو
زه ترزوی مو جی تاسو وایي جی بس موږ ته خو د غلو دغه ښکاري داسې چا سره نه بده نه داسې چې د ښځو لینډ نه د جینکو لینډ چې چا دلته تپوس کوي جي تپوس کولی شي خاموش ځان له سړی خپلې ډپټۍ له بدلو خپل لمونځ ودس او بس څه چا سره دې سره چې کوم دی موټر سایکل هم موجود او موبایل ورسره غالبا نو جی موبایل هم نو موږ ورپسې بیا آباد کې لرو دوی سره یو بیک او موبایل دي دا نو او موټر سایکل یې پروت و دا کسان ورسېدلي بیا ورپسې باد کې مونږ لرو 1:30 بجه ورپسې لرو د شپې څه کسان هم ځان سره کړل ورپسې ورغو خو پیدا هم نه کړو جي BRT کې کله نه ملازم یاره څومره وخت کېږي 5 سال به تاسو سو سکور کې حالات څنګه مور او پلار لکه ډېر خفګان بني چې واده تیاری وي او ډېر حالات خراب دي جی ځکه چې واده تیار و جی زما ټولو بهر نه چې کوم دي زما کزن دي او ورونه مې دي خویندې مې دي بهر دي هغوی ټکټونه کړي په دا روان سد باندې هغوی راتلل د بهر نه چونکې هغه مسله داسې وشو هغه ټول ایمرجنسي ټکټونه وکړل هغوی سهار 7 بجې را رسېدلي دي لکه هغه واده له راتلل اوس جنازې له واده له راتلل اوس جنازې له راغلي جي او جی ډېر افسوسناک واقعہ تھا اللہ دیتا صلی صبر در آمین آمین جی ناظرین جیسے کہ آپ نے ان کی گفتگو سنی ان کا پشتوں میں یہی کہنا تھا کہ عاصم جو کہ BRT کا ملازم تھا اور معمول کے مطابق چھٹی کے بعد گھر آ رہا تھا اور یہاں پر مبینہ طور پر راہزنوں نے اسے یرغمال بنایا اور پھر فائرنگ کر کے اس کو قتل کر دیا انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے اور انہیں انصاف فراہم کیا جائے جی ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ SP رورل حامد احسان وڑائی موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں سر بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا آپ اسپاٹ پر بھی آئے آپ نے وزٹ بھی کیا واقعہ تھا عاصم کو کس نے قتل کیا جی تھینک یو ویری مچ احسن صاحب یہ واقعہ تقریباً کل رات کو 10 سوا 10 بجے کے راؤنڈ اباؤٹ پیش آیا ہے یہ اپنے کام سے واپس آ رہا تھا جب کسی نامعلوم فرد نے یا افراد نے اسے فائر مار کر اور اس کو قتل کیا ہے ابھی سردست معلومات یہ ہے کہ جیسے کہ کہا جا رہا تھا کہ کوئی سنیچنگ کا واقعہ یہ سنیچنگ کا واقعہ بالکل بھی نہیں ہے کیونکہ اس کی چیزیں اس کے پیسے اس کا ATM کارڈ اس کی بائک جو ہونڈا تھی وہ بھی ادھر ساری واقعے پہ موجود تھی تو یہ ثابت اس سے یہ ہوتا ہے کہ یہ سنیچنگ کا واقعہ نہیں تھا یہ محسوس ہی ہوتا ہے کہ یہ کوئی پرسنل اینمیٹی کا واقعہ ہو سکتا ہے سر سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ آپ جیسے کہ آپ نے کہا کہ اس کے پاس پیسے بھی تھے بائک بھی تھی ATM کارڈ سب کچھ تھا موبائل نہیں ہے اس کا جی وہ ہم اس پہ دیکھیں گے اگر موبائل نہیں ہے تو یہ ہمارے لیے زیادہ اچھی بات ہو جائے گی تاکہ ہم ٹیکنیکلی اس چیز پہ ہم کام کر لیں گے کیونکہ وہ موبائل جس کے پاس بھی ہوگا ہم ٹیکنیکل ایویڈنسز کی بیسس پہ اس کو ٹریس کرنے میں ہمارے لیے مزید آسانی ہو جائے گی ایک بات یہ بھی سامنے آئی ہے کہ جس لڑکی کے ساتھ اس کی شادی ہونی تھی اس کا رشتہ پہلے ٹوٹا تھا اس کا بھی رشتہ ٹوٹا تھا پھر آپس میں اس طرح کی کچھ ہے کچھ ایسی کوئی بات سامنے جی علاقے میں بات چل رہی ہے لیکن ہم اس کو اس اینگل کو بھی رد نہیں کر سکتے ہم اس اینگل کو بھی لے کے آئیں گے لیکن یہ انویسٹیگیشن ہے کوئی ہم جلدی کنکلوژنس پہ نہیں پہنچیں گے لیکن ہم اس اینگل کو لازمی دیکھیں گے اب ہم کیا سمجھے اس قتل کو خونی رہزنی سمجھے یا ذاتی نیت کا قتل ہے یہ بھی بہت جلد ہوگا کچھ کہنا اس کے بارے میں لیکن رازدنی تو بالکل نہیں ہے یہ تو ہم بتا سکتے ہیں اب اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے وہ انشاءاللہ تعالی انویسٹیگیشن میں کھل جائے گا جی ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت تھانہ چمکنی کے تفتیشی آفیسر جو کہ اس کیس کو بھی وہی ڈیل کر رہے ہیں وہ موجود ہیں ہم موقع پر ہی ہیں علی اکبر خان بہت شکریہ کیا واقعہ ہوا ہے آپ آئے یہاں پر آپ نے تفتیش کی شواہد اکٹھے کیے اب تک کیا کچھ تعین ہو سکا ہے اس قتل کا بسم اللہ الرحمن الرحیم احسان صاحب رات کو اس طرح ہوا کہ یہاں پہ جو BRT کا ملازم تھا وہ اپنی ڈیوٹی ختم کرنے کے بعد واپس گھر خود آ رہا تھا جیسے اسی اسپاٹ پہ پہنچا تو کسی فرد یا افراد نے اس کو قتل کیا ہوا ہے تو ہم مختلف اینگلوں پہ کام کر رہے ہیں اور جو اسپاٹ سے میں نے ایویڈنس کلیکٹ کی ہے وہ بالکل میرٹ کی بنیاد پر ہم نے ایویڈنس کلیکٹ کی ہوئی ہے اور انشاءاللہ ہم جلد انشاءاللہ اس کیس کو جو ہے نا انشاءاللہ ورک آؤٹ کریں گے آپ کی ورثہ سے بھی ملاقات ہوئی ہوگی کیا کہا انہوں نے ان کے کچھ ذاتی کچھ تنازع چل رہا ہے جی ورثہ سے تو کل شام سے میری بدستور ملاقات ہو رہی ہے اور اب تک جنازے کے ٹائم تک ان کے ساتھ بدستور میری ملاقات تھی اور ان کے ساتھ میری گفت و شنید بھی ہوئی ابھی اس کے فی الحال یہاں پہ اس کا فیملی میٹر یا مثال کے طور پر اس کا فائنینشلی موٹیو اور یہ چیزیں فی الحال سامنے نظر آ رہی ہیں میں مختلف اینگلوں پہ کام کر رہا ہوں اور یہ اینگل جو ہے نا 3-4 اینگل میرے پاس ہے میں اس پہ کام کر رہا ہوں اور آئے روز جو ہے نا انشاءاللہ یہ اینگلوں میں کبھی اضافہ ہو جائے گا کبھی کم ہوتے جائیں گے تو انشاءاللہ آخر میں جو ہے ایک اینگل پہ پہنچ کے انشاءاللہ ملزم کو انشاءاللہ ٹریس آؤٹ کروں گا جیسے کہ ہم ابھی آئے یہ مین روڈ ہے چمکنی میرا کچوڑی کا یہاں سے جیسے ہی وہ مقتول آیا تو چونکہ روڈ تو سیدھا جا رہی ہے اس کی گھر کی طرف تو موقع یہ ہے تو وہ کیوں اس طرف کیسے آیا
क्या कोई नक्शा आपने बनाया, कुछ पता एज ए इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर मेरी दो राय हैं। एक राय तो मेरी ये है कि जैसे वो यहाँ पे आए हुए हैं तो यहाँ पे सामने उसने बमसल्ला बंदे को देखे हैं और उसने अपनी मोटरसाइकिल को ये साइड पे मोड़ ली, क्योंकि ये रास्ता इनकी घर की तरफ भी जा रहा है, जो कच्चा रास्ता है अराजियात वाली तरफ जा रहा है मेन रोड से। तो शायद डर के मारे उसने यहाँ पे यू टर्न लेके यहाँ से उन्हें निकलना था। एक या तो ये एंगल है, या उसने यहाँ पे रोका हुआ है और मतलब कि लोगों की आमदोरत के डर की वजह से यहाँ पे रोक कर यहाँ के लेके और उनकी हाथापाई हुई और जो बात हुई है वहाँ उसकी वहाँ हो चुकी है और तब जाकर बस के बाद उसने मारा हुआ है। एनी शायद से आपकी कोई मुलाकात हुई, क्या कहते हैं कितने लोग थे यहाँ पर जिन्होंने यहाँ पे नाका लगाया हुआ? नहीं, एनी शाहिद अभी तो कोई नहीं है। जब इंशाल्लाह मुलज़िम अरेस्ट हो जाएंगे तो एनी शाहिद भी होंगी और वो हमारे इस केस की एक्यूज़ भी होंगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर एनी शाहिद था तो हमें मुलज़मान का अंदाज़ा का पता जो है कि मुलज़मान जो कितने मतलब एक ही था या दो बंदे थे, बाइक पे आए हुए थे या मिसाल के तौर पर कोई गाड़ी में आए हुए थे, तो तब पता चल जाएगा कोई मुलज़िम जो है ना वो अरेस्ट हो जाए। कोई इस इलाके का, चूँकि ये गाँव है, देहात है, कुछ CCTV कैमरे लगे हैं यहाँ पे? अभी CCTV का हम चेक कर रहे हैं। सामने यहाँ पे मदरसा है, 2 मदरसे हैं, एक चौक में है और वहाँ पे चेक कर रहे हैं। इंशाल्लाह भी बंदे हमने वहाँ डिफ्यूट किए हुए जा रहे हैं वहाँ पे और इंशाल्लाह कैमरे वो जो है ना वो जल्द चेक करेंगे इंशाल्लाह। मौके से कितने खोल बरामद हुए, कौन सा पिस्तौल इस्तेमाल हुआ? 30 बोर और 4 एम्प्टी शेल। मकतूल को 4 गोलियाँ लगी? मुख्तल को 2 गोलियाँ लगी हुई है। नाजरीन, ये कोई फिल्मी कहानी नहीं बल्कि पेशावर की हकीकी दर्दनाक दास्तान है और सवाल भी ये है कि दूल्हे को आखिरकार किसने कत्ल किया, वजह क्या थी? अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दे और देखते रहिए जुर्म दास्तान।